سلامونه. پوره درې کاله وړاندې د 2000 کال د فبروري په 9مه امریکا له طالبانو سره په قطر کې د سولې هوکړه لاسلیک کړه. امریکا او طالبانو دې هوکړې ته د رسیدو لپاره خپلې خبرې په 2019 کال کې پیل کړې وې. د دوحې له هوکړې وروسته د تیر حکومت د سولې مرکچي پلاوی او د طالبانو غړي دوحا کې د سولې خبرو ته سره کېناستل. د خبرو دا بهیر پیل کې روان، خو وروسته بیا ټکنی شو او د کابل له سقوط سره دا خبرې هم پای ته ورسېدې. زما په ګډون د بی بی سي ګڼو همکارانو د دوحې د دغو خبرو د ریپورټ لپاره هغه وخت قطر ته ولاړو او له بېلابېلو غاړو سره مو خبرې وکړې. دلته به هغه وخت سترګو لیدلي حال ته په پام د هغه وخت پر خپل احساس او ګومان خبرې وکړو. په سټوډیو کې راسره داود اعظمي، عنایت الحق یاسینی، آصف معروف او اسماعیل اسعدات راسره ناستې. د دوحې د خبرو پر وخت قطر ته دوی په بیا بیا تللي وو. د امریکا او طالبانو په هوکړه کې ویل شوي چې د افغانستان خاوره باید د امریکا او ملګرو په زود ونه کاریږي. له لاسلیک وروسته طالبانو ویل د عادلانه نظام په سیوري کې به د ښځو په ګډون ټولو وګړو ته حقونه ورکول کیږي، خو په واکمنېدو یې ټولې ښځې او نجونې له کار او زده کړو محرومې کړلې. زما خپله یوه تجربه د هغه وخت د خبرو پر مهال دا وه چې زیات شمیر طالب مشرانو راسره مرکه نه کوله او ځینو یې د مرکې پر وخت مخ راڅخه اړاوه. په هغه وخت کې دغه اندېښنه او دا ویره راسره پیدا سوله چیرې طالبان بیا پر افغانستان باندې واکمنان سي، هسې نه چې بیا پر ښځو باندې بندیز ولګېږي. اعظمي صاحب، په هغه وخت کې د ښځو په وړاندې د طالبانو په چلند کې تاسو داسې څه حس کړل چې وروسته مو بیا عملاً ولیدل؟ طالبان خو یو غټ تحریک دی، ډېر خلک پکښې دي او بیل مسؤولین یا مشران یې بیل نظرونه لري. د حجاب په اړه یا د ښځو د کار او زده کړو په اړه بیل نظرونه لري، تعبیرونه لري. خو هغه خلک چې په دوحه کې میشتول، تاسو هم ولیدل، موږ هم سواره ولاړو، دوی سره مو خبرې کولې، یا دوی چې به مرکې کولې، اعلامیې ورکولې، په هغو ټولو کې دا منله چې که کله موږ افغانستان ته بیرته ولاړو، په واک کې راغلو، په هر شکل کې چې په واک کې راغلو، د ګډ حکومت په شکل کې یا په بل شکل کې، نو دا به یو داسې نظام وي چې ښځې به د زده کړې اجازه ولري، د کار اجازه به ولري، د کاروبار اجازه به ولري. دا ټول وعده دوی کولې. او د بلې خوا د امریکا یا د ناټو یا د نورو بهرنیانو هم پر دې باندې ټینګار و چې دغه شان یقیني کړي، هغه په دې خاطر چې دوی خپلو ولسونو ته هم غوښتل ښکاره کړي چې موږ هلته ولاړو، شل کاله مو خواري وکړه، مصرف مو وکړي او جنګ مو وکړي، د بشر د حقونو د درناوي لپاره مو کارونه وکړه، پیسې مصرف کړي، نو موږ نه غواړو دا لاسته راوړنې ضایع سي. دوغم دا ټینګار په دغه خاطر په تړونونو کې، په اعلامیو کې، په غونډو کې پر دې باندې ټینګار کېدی. او د امریکا سره چې نور همکاران و یا په دغه پروسه کې ورګډ و، په یو شکل یا بل شکل، لکه روسیا، چین یا د سیمې نور هیوادونه، هغوم پر دې باندې ټینګار کوي. اما زمي سبس خو بل څه روان دي. تاسو وویل چې هلته په دوحه کې طالبانو به ویل چې که چیرې دوی واکمنان سي نو ښځو ته د زده کړو او د کار اجازه ورکوي. اوس خو نو بل څه د دې تمه نه کېده، یعنی نه په بهر کې د دې تمه وه او نه په داخل کې. ډیر خلکو ولس او خپل په طالبان کې دنن هم یو شمیر خلکو دا تمه نه درلوده چې دا بندیز به یو مخیزي، یعنی یو مخ به ښځې یا نجونې د زده کړې اجازه نه لري. که څه هم اوس په لومړنیو ښوونځیو کې نجونې تلای سي، خو چې لږ عمر زیات سي، د شپږم صنف پورته اول ښوونځي بند شول، بیا وروسته پوهنتونونه پسې بند شول، چې تر اوسه دغه دواړې ادارې بندې دي. نو په دا خاطر په هیواد کې دننه هم خلکو په دې باندې بد یوړل. خپله په طالبانو کې دننه، په افغانستان کې د طالبانو د حکومت ځینو چارواکو په دې اړه نیوکې وکړې، څرګندونې وکړې. ځینې اوس هم دا وعدې ورکوي چې امر ثانی دی، دا مکمل بندیز نه دی. خو بله پوښتنه بیا دا ده چې امر ثانی معلوم نه دی، دا د یوې میاشتې لپاره دی، د شپږ میاشتې لپاره دی. اوس ټوله انتظار ودې ته دی چې په حمل کې یا په مارچ کې چې کله نوی تعلیمي کال پیلېږي، آیا دوی به اجازه ورکړي که نه. اوس دنیا دې ته منتظر ده، یعنی دنیا تر دې حده پورې منلې وه چې که چیرې دوی د نجونو ښوونځي خلاص کړي، معاشونه یې ټوله موږ ورکوو، دوی د مازې دغه تنظیم وکړي. او بله مهمه خبره دا ده چې یو شمیر د سیمې هیوادونو دا موافقه کړې وه چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني، خو دوی چې کله نجونې
د شونځي څخه بندي کړل یا غمل کونه پر شاس ول یعنی دالو تاوان دي ته ورسول اته مې د امدو خبرو په دوام د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی استاد زلمی خلیلزاد تازه په بي بي سي سره په خبرو کې ویلي دي چې د طالبانو د اوسنۍ دریس چې د خزو په وړاندې دا کچیر دا بدل نسی دا په دوی په تاوان وي او خپل زلمی خلیلزاد ویلي دي چې په طالبانو کې هم داسې کسان ستا چې دا څه روان دي پرې غبندې دوی خوخ نه دي ساده صاحب تاسو هم څو ځلې قطر ته لاړې پیغه وخت کې تاسو هم داسې څه هیڅ کول چې د خطو په وړاندې د طالبانو په چلند کې مثلا ټول طالب مشان یو ډول نظر نه لري څنګه بالکل هغه څه چې ازمې څه ویل یا کوم څه چې تاسو ویل هم داسې ده په قطر کې کوم طالبان چې امریکایانو سره یا افغان د افغانستان د جمهوریت حکومت له پلاوي سره په خبرو بوختو د دوی هڅه دا و چې هغه کوم ایمیج کوم تصور چې د دوی په اړه په 13 کالو کې یا لږ نه زیات موده کې جوړ شوی دی منفي تصور هغه لمنځ ویسي د دوی په خبرو کې په هڅو کې دا شی لورای احساس ده تاسو په سریزه کې ویلې چې طالبان مرکه در سره نه کول زما خپل خپ په یاد دی چې هغه یو طالب نه تاسو پښتنه وکړه د طالبان له یو د پلاوی له وغړی نه چې تاسو راشي او په کابل واکمن شي زبخ کول شم چې خبريالي د خبريالي په توګه خپل کار ته دوام ورکم د دې ځواب دا و چې و ول نه د یعنی د دې بارکس په فعال توګه دوی تلاش دا کوي چې وخی چې مونږه هغه څه چې دنیا زمونږه پاره ویل دي او په افغانستان کې چې څه تبلیغات شوي دي هغه څه نه یو مونږ وړو چې لکه د نور دنیا په شان د نړیواله ټولنې برخه ووسو په د خصوصي مجلسونو کې به شکل مثلا لدوی سره کې نه سول ډیرو به داسې حسرت کوي چې دا دنیا ګوره چیرته روانه ده دلته څه دا وګورم موږ د پرمختګ او د خلکو آرامي او د حسین موږ وایزان تهران سوچ ول موږ د کلونه کلونه شول چې په د جګړو په د ناخوال کې گیر پاتې یو نو هغه چالت په دوه کې ول هغه شول شول د ټول هڅه دا و چې یو مثبت تصویر وړاندې کړي او دې کې شک نشته چې طالبانو کې خو د بیلابیل فکرونو خلق شته او زه فکر کوم چې دا خبره پر ځای وي چې وسم ډیری طالبان پر هغه څه چې په افغانستان کې د خزو په وړاندې روان دي یا نور محدودیتونه چې د ټولنیزو برخو کې لګیدل دي هغه سره جوړ نه دي دوی غواړي چې د مشرانو نظر بدل شي خو دا چې څو وخت به دا کار کوي دوی کولای شي چې د دغه سختدریزو په ذهن کې بدلون راولي دا نو جلا خبره ده مننه کورودان اسف صاحب لکه څنګه چې سادات صاحب وویل د دوه هی د سولې د خبر پر وخت یو باور دا و چې طالبان هغه پخوانی طالبان نه دي تاسو چې له طالب چارواک سره اړه کتل او خبر مکولې تاسو داسې څه هیڅ کول که پر خیا و یو ام دسی دی هغه کسان چې په دوه کې و هغه بل کسان و تغییر کړي و دنیا ته په بل نظر کتل او دوی افغانستان راتلونکي لپاره یو خپل پلانونه په ذهن کې درلودل خو زه څه شی چې وایم چې مونږ اوس د دوه د تلون کلیزه سره خبرې کوو دا د دوه تلون پاتې شو دا عملی نسو څه چې په افغانستان کې د زما په نظر دا یو نرم کودتا و چې په دې کودتا کې د طالبانو بنسټ پالو قدرت او واک په لاس کې ونیول او هغه کسان لکه مولوی محمد یعقوب د ملا محمد عمر زوی یا سراج الدین حقانی د داخلي وزیر چې دوی ډیر قوي یو سوي پوزیشن یا ځای لري حتی دوی خپل ورسته بیانونه کې د عجز بیان کوي معنی دا ده چې د دوخي تړون پاتې شو په یو څنګه او دغه حالت چې اوس په افغانستان کې روان دی دا د دوه تلون په تضاد کې دی او د دوه تلون نه دی دا نه عملي کیږي نو هغه کسان چې ما ولیدل هلته اختیار وي بل خیالونه درلودل د ښځو په باره کې د افغانستان رالته کې حکومت په باره کې خو څه شی چې د دوی کې زما توجه پام ته اړولې ده چې دوی ټول یو حزم یو دایه او یو اراده درلودل په دوی کې سستی او تمرد او بی‌اطاعتی نو برعکس
د مقابل د کسان چې مولیدل هغه اول د دوه حکومتونو نمائندګي کول د دوه رهبر نمائندګي کول د دوه سیاسي ذهنیت نمائندګي کول مرسته یو ټکی تر اعظم بل بختنه لرم چې بیا تاسو په مفصل ډول راته ویلای سي د تیر افغان حکومت د مرکزی پلاوی په اړه خو اوس غواړم چې یاسینی صاحب نه وابرم یاسینی صاحب تاسو په دوه کې د سولې د خبرو پر وخت او بیا پر افغانستان د طالبانو بیا واکمنۍ دوه سره التم لاړ یو له طالب چارواک سره مولیدل د کابل او دوه هی د نظر توپیر مو احساس کړی دی په پیل کې بداوی چې کله مونږ طالبانو سره په دوه کې خبرې کولې یو لومبنې مرکه چې سهیل شاهین وکړه وخ ویاندو دا اوس هم په یوټیوب کې شته هغه کې په دقیق ډول دا ویلی و چې د مرمنو د کار ذکر مخالف نه دي د شریعت په چوکاټ کې اوس هم د دې دا تګلاره ده امرسانی او پسیروس تر وته ول هغه وخت ول د شریعت په چوکاټ کې ما په دغه تړاو باندې هغه نه سوسو زله دا پوښتنه وکړه دغه راز عباس تانگزینا هغه هم ویل چې کله چې د ستمبر 2020 کال کې د سقوط نو ورسته په دوه کې هغه سره ما خبرې کولې هغه ویل چې منګه د دې مخالف نه د حق ورکو کابل ته چې لاړم تیر کال په جولای کې تبان فضا بدله وه هلته چې موږ وکتل د دوه طالبان یا مشران یا په کابل کې نور عادي طالبان چې د جګړو لیکو راغلي د هغه ذهنیت او د دې ذهنیت کې زموږه مسلمان فرق لري څنګه هغه تګلاره جنگي تګلاره وه د دې تګلاره چې وه د یو ډول په خپل کورنۍ او ارته وسره وي د دوی بچیان زده کړو لذي د دوی بچیان ښوونځیو لذي پونتونیز زده کړې کوي د دې ذهنیتونو کې تغییر راغلی و یعنی هغه طالبان نو لکه موږ چې نو یو کلون کې کله چې افغانستان کې وو یا پاکستان رسول ته خبرې په خم کولو زما یادیږي په 2000 کال کې ما هغه مهال د طالبانو د پوهنی وزیر سره چې مالته په سیمه ایز ورځپاڼې وحدت کې کار کول زوراغ مرکه مې کوله نو دا هغه اول نه شرط دا و ماته چې د نجونو په زده کړې به خبرې نه کوو نورې پوښتنې کوي شي خو دغه دا شرط په دې باندې هغه کړی و که دا پوښتنه کوي نو زه به مرکه نه کوم دا 2000 کال په 2023 کې خوندي بندې یعنی ذهنیتونه کې په تغییر راغلي خو دونه پلاخه باندې نه دي دا خبره کول چې نږدې وخت کې بدلون راشي ته مشتري چې په نوي کال کې باغ شي ځینې خبرونه راځي خو په پراخه ډول د طالبانو په ذهنیت کې دا غي تګلاره ده په نویو کې مندسي و وسام ده که دنیا فشار وي فکر کوم یو بدلون به راشي خو دومره لوی بدلون په مغه جولای کې جون جولای کې د دې د علماو جرګه و د طالبانو مشر ملا هیبت الله خوند پاغه کې بخکاره ویری که په ما باندې اتوم هم کاري زه پروانه کوم د فشار ته تن ورکم خو دا طالبانو تم تاوان کوي دنیا سره راکړه ورته اوس د تهران کې سفارت ترلاسه کړ په ترکیه کې ترلاسه کړ چې تا دغه بندیزونه نه وي زما په فکر باندې دغه صاحب اوس ډیره پراخه ول طالبان لپاره کله چې طالب اوس واکمن دی کسو کې منی که نه منی کسو سره مخالفت کوي کسو کې طرفداري کوي خو د افغان په صفت باندې د کدی نړیوال رسمیت پیژندنه ونه لري دا د افغانستان په تاوان ده د افغانانو په تاوان ده موږ افغانان چې دلته اوسېږو زه اوس په دې وروستۍ کې تللی وم مکې مکرمې ته هلته د افغانانو ستونزې چې وګوري یعنی نړیوال مشروعیت چې د یو نظام نه وي هغه د افغانانو کړونه زیاتوي دا چې طالبانو کې تغییر راځي که نه راځي دا به وخت وخی خو فیلحال زه پکې تغییر نه ګورم مننه کور ودان ساده صاحب تاسو هم هلته له ځینو مخکښو طالبانو سره په قطر کې لیدلي وو خبرې مو کړې دي مرکې مو کړې دي فکر کوي هغه د مرکې طالبان او وروسته اوس پر افغانستان واکمن طالبان خو یاسین صاحب خو خپل نظر ویل غواړم چې ستاسو نظر مو د دې ترمنځ فکري اختلاف تاسو څومره حس کوي اختلاف خو شته ده سرګند ده یو ده طبیعي هم ده هغه طالبان چې په دوحه کې دي او هغه طالبان چې په ډیپلوماسۍ کې او په سیاسي چارو کې بوخت دي هغوی تر هغه طالبه چې له غره نه راکته شوی دی شل کاله په غره کې په جګړه کې په جنګ کې اوسېدلی دی او اوس راغلی دی اوارې ته او په واک کې ورګډ شوی دی طبیعي ده چې د دوی ذهنیت د دوی فکر فرق لري دوی له دنیا سره راشه درشه کړې ده ناسته ولاړې کړې ده خلک لیدلی دي دنیا یې لیدلې ده په مجموع کې او هغه یوازې محدود پاتې دی هغه خپل کلي او سیمې او جګړې ده نور اضافه یې څه نه دي لیدلي او دا چې وروسته به مثلا دوی چې د راتګ سره او د مسؤلیتونو په بدلېدو او دغه د دوی په ذهنیت کې بدلون راځي طبیعي ده چې د وخت په تیریدو خو هر انسان تغییر کوي مونږ د دې بیلګې لرو کله چې نوي مجاهدین په نویو مکلونو کې کابل ته راکته شول
اخوی دغه څه چې طالبان کوي کوم ډول چې فکر لري تقریبا هم داسې ورته دغه ولی وروسته تاسو ولیدل چې څومره دوی بدل شول خپله په اما ساده صدې خو له مخکې په قطر کې خو ویلي چې موږ خو بدل سوي یو او هغه کوم د دوی په خپله خبره هغه کوم اشتباهات چې مخکې دوی تکرار کړي وو ویلي چې هغه بیا موږ نه تکرارو اما اوس خو په افغانستان کې نور څه روان دي او دوی خو هغه څه چې یاسینی سپتای شو ویلې چې ظاهرا خو دوی نه وایي چې موږ مثلا د ښځو د تعلیم خلاف یو دوی وایي چې موږ ښځو ته د اسلام په چوکاټ کې د شریعت په چوکاټ کې او د په اصطلاح افغاني عناناتو په چوکاټ کې د کار اجازه ورکوو یعنی په خوله ډیر څه دوی وایي چې په عمل کې متاسفانه موږ هغه نه وینو خدا چې اوس کله رښتیا هغه څه چې دوی وایي هغه عملي کیږي دا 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 اساسي پوښتنه ده او بل دغه د اسلامي شریعت چوکاټ او د افغاني عناناتو تعبیر او تفسیر هم څه فکر کوم چې دا یو ډیر مشکله مسأله ده د تفسیر اول د تعبیر اول د هر چا نظر فرق کوي مننه کور ودان معروف صاحب مخکې تاسو د تیر افغان حکومت مرکچی پلاوی یادونه وکړه تاسو ورسره حالت لیدلی وو خبر مو کړی ول د ما په نظر کله چې ما دوی حالت ولیدل دوی خوشبینه ښکاره کېدل تاسو څه فکر کول حالت څه هیڅ کول آیا دوی مسلو نه خبر نه وو که څنګه غلطه دغه وضعیت د سوچ دوی باید خوشبینه اوسي ډېر جالب بود چې ما دوه کې خلیزا سره مرکه وکړ هغه ما ته ویل چې مونږو او دا یو تصمیم دی د ډونالد ترامپ او اماده خبره د افغانستان رهبران او سیاسي خلک دا نه مني دوی وای نه تاسو نه ځي ما ورته ستاسو جنرالان ویلې دوی ته چې مونږ نه ځو هغه ویل چې امریکا کې جنرالان د ملکی رهبری تر امر لاندې دی افغانستان کې ملکی خلک د جنرالانو تر امر دی نو مونږ زو دوی باید پوشي او دوی باید ځان آماده کړي دا په 2019 کال ماته وویل دا خلک چې افغانستان راتلل اول ما مخکې وویل چې دوی د دوه رهبر نمایندگان وو د دوه سیاسي ذهنیت نمایندگان وو د ډیرو متنوع خلکو نمایندگان وو په دیموکراسي کې دا خو په دغه حالت کې چې طالبان یو لاس یو موټی او یو دایه دلودل د دوی په منځ کې دا پروګاندا لخر دیر په ښکارا مالې دل چې دوی ماتي خوري او دوی په یو خیالي ژوند په خیالي فضا کې وو دوی په امریکا باندې د امریکایانو په سرتیرو باندې خپل حساب ګمارول حالان چې خپل سرباز چې دوی ته جنگیدل هغه ته ماش نه ورکول هغه ته ډوډۍ نه ورکول هغه باندې حساب نه کول فضا خبره چې کوي یعنی دوی حالت یعنی دوی په امریکا باندې بهر کې داخل نه ول ګمان کول چې امریکا چې وځي کې خپل په خکې خود بیا نزي او دوی د ډیرو نور هیوادو تجربه ته نه کتل دی وتم ته بلته بلته او دوی ګومان کول چې امریکا د سیاسي او ستراتیژیک ځای ته راغلی چې دې ځای نه زیو تر څو چې امریکایي مونږ یو او دوی سچ کول لالته طالبانو غوښتل ټول شان ځان ته په دې مذاکراتو کې واخلي دوی غوښتل چې خپل ځای ځان لپاره هر شو یو بیل بیل ځای پیدا کړي دوی خصوصي میټینګونه کول طالبانو سره چې خپل ځان لپاره یو شی راتلونکي لپاره پیدا کړي دغه د دوی د ماتې علت وو زما په نظر چې دوی واقعیتونو ته نه کتل او یو موټی نه وو او د ډېر شانو د دوی خبر نه وو نه دوی چې خبر وو حتی د دوی رهبر یعنی اشرف غني هم خبر نه وو مونږ ولیدل چې هغه په آخر کې او کتل چې طالبانو د ارګ تر شال درېدل دی او د خبر نه وجود دلته دی یو کور ودان هو به کلان دی او دغه کوم څه فکر کوم چې یو شمیر کسان البته نه وز سیاسيون اته د مدني ټولنې غړي خبري اعلان چې افغانستان راتل چې سړي وسره خبري کول تا فکر کوم چې دوی داس فکر کوي چې د امریکا به ټولو مدلته وي او د طالب راتګ بيخي لکه یو ناشونه کار ورته ښکاری دی یو خدار خو لبل خو بیا پاین وخت د پخوانی حکومت د پلای په غړی کې ډیر کسان دا چې هغه د سګنه چې طالب راځینو اوس څنګه وکړو چې موږ ځان ته پراتونکو کې له طالب سره یو لار جوړ کړو 55 دی 55 یار چې مقصد خپل موخه لپاره یو او د دې شې د دې د ناکامۍ د لپاره لار او پرمختګ وانده غټی تمام اشاره کولاله چې موږ په دوه کې وو نو دا څه فکر وو چې دغه جوړښت د افغانستان د پلاوی چې
دې کې د جنگ سالارانو زامن هم وو هغه خپل اشتمنه درلودي د خپل اړیکې جوړ ځوانانو تجربه نه وي د طالبانو پلاوی د کسانو چې په نویو مکلونو کې مذاکراتو کې برخه اخیسته وو دوی هغه کې ناستو یو ټکی چې د افغانستان د حکومت په توان باندې تمام شو په 2019 کال کې ټاکنې وشوي لانجی 2000 تر وته کله چې دا تړون لاسلیک کېدو د افغانستان دغه وخت حکومت خپل دولس مشرانو لوړی کولی ټوله توجه په دوه کې خبرې روانې وي د سوک نو چې د افغانستان د حکومت استازولي وکړي هغه په خپل سیاسي لوبو کې ښکېلو نو له دې وجه پاتې شو افغانستان پلاوی د افغانستان د حکومت دریز نه فرصت پیدا شو نه هغه وتواندل چې یو غختلې ټیم ولیږي او کله چې بیا دغه تړون وشو ټاکل شوی چې په لسم د مارچ به خبرې کیږي هغه خبرې ونه شولې د افغانستان د حکومت تمه دا و چې جو بایدن با چراشي ترامپ وبایلي دا تړون به لغوه کی هغه سی ونه شو تنه د مې نه د اگست یو ډیر شمه پوري دغه تمدید کړله نو دغه ټول عوامل چې دا تړون یعنی اغه وخت موږ دا احساس کولو د افغان په صفت باندې کله ته موږ ناستو چې سلور سړی سلور لومبنی مادي وګوري چې یو دروستنی چې اول به بهرنیان به وځي د افغانستان خاوره به نه کارول کیږي تروریستان لخوا اور بند به کیږي او بین افغانی مذاکرات دا دوه روستي خلکو سي فکر کولو چې دغه خبرې به د سیو حالت باندې تمامېږي چې د افغانستان ګټه به کیږي د افغانانو په ګټه به کیږي خو حالات دسي ګډوډي تلاړل چې اولنی دوه عملی شول او دا روستنی دوی پاتول کوروادان ازمې سه په پای کې غوړم له تاسو نه وورم کله چې طالبان پر افغانستان باندې یو ځل بیا واکمن نسول په پاکستان کې خوخي و خو وس اسلام آباد له کابل ډیر ګلمن دی تاسو په نظر آیا په وخت کې خبره دا و چې پاکستان له افغانستان تر حد ډیره توقع کړې وای دا یو څه دی وخت یو ارتیا مقابله لسی یو ارتیا وخت څنګه د طالبان او پاکستان ترمنځ خو رابطه و د پخوا رئیسی خو د افغانستان د شلکلن جنگ تک څوک وګوري په اول لسیزه کې د سیمې هیوادونه د امریکا سره همکار و ټول غوښتل چې دلته ورپکې ختم سي القاعده او د نور ډلې ټپلې ختم سي ځکه چې نم ځان په خطر کې ګڼي ایران هم او روسیې هم نو په دې خاطر د دوی ټول ایجنډا دا و چې د امریکا سره باید همکاري وسی خو د جنگ په دوهم لسیزه کې دا کیسه بدل شوه څه په دې بدل سو چې د امریکا او ایران ترمنز ترنګل ته ډیر سو د امریکا او چین ترمنز ډیر سو د امریکا او روسیې ترمنز ډیر سو نو په دې خاطر بیا د طالبان سره د نور ملکونو هم رابطې جوړې کې لکه چین لکه ایران لکه روسیه پاکستان خو مخکې لا سره په رابطه کې وو نو د دې نتیجه دا راوته چې دا غټ سیمه یا دا غټ قدرتونه ټول په دې نتیجه ورسېده چې نور موږ دلته د امریکا او ناتو پوځي حضور په خپل ګټه نه غنو امریکا او ناتو باید چې دلته خپل پوځي حضور ختم کړي نو دلته د طالبانو د دې ایجنډا یو وسو د دې هدف یو وسو په دې خاطر امریکا دا تصمیم ونیو یعنی د امریکا په تول کې دغه هم یو فیکټر دی چې سیمه د دې خلاف شو ټول سیمه ورته شو دله یعنی چې نم خوشاله و چې امریکا او ناتو او ایران هم خوشاله او روسیا هم خوشاله پاکستان هم خوشاله اوس اسلام آباد له کابل له ګلمن دی زما نظر دا دی یواز پاکستان دی ګلمن ایران هم ګلی لري چې نم ځنه غوښتن درلودي تر اوسه نه دی پوره سوی روسیه هم ځنه غوښتن درلودي یا اوس لري نه دی پوره سوی خو زما نظر دا دی چې دغه ټوله هیوادونه اوس خوشاله دي دغه وخت سره په مقایسه کې د دې لپاره د اوسنۍ حالت ګټور دی ځکه د امریکا او ناتو حضور د دوی په گاوند کې د دوی د لپاره ډیر خطرناک وو تر دغه حالت ځکه طالبان حکومت ویلي چې موږ چا خطر نه پېښو موږ د چا په چارو کې مداخله نه کوو او د امریکا او ناتو سره د دوی بیره دا و چې دا زموږ خلاف د خپل حضور استعمالي زموږ خلاف جاسوسي کوي موږ ولیدل چې په هغه وخت کې په ایران کې د امریکا د بی پلوټ الوتکې رایلاس وی چین دغه سیبر درلوده روسیه دغه سیبر درلوده د اسامه بن لادن د وجل د پاره چې کوم امریکایي ټیم یا پوزي ډاله تللی و بټاباته هغه د ننګرهار سره وتلی و نو د ټول هیوادونو د حساب خړی و چې د دوی دایمي حضور په افغانستان کې نور زموږ په ګټه نه دی نو په دې خاطر زما په نظر دا اوسنۍ حالت د دوه ټولو لپاره بیا هم ترغه وخت شدی مننه کورودان لبا د مرغه وخت ما هم دومره کورودان چې په دې بس کې را سره وي
مننه کوروتم.